الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم ټو هوم بایولوژي کلاس فسٹ ایئر بایولوژي دا مونږ چې د ګلایکالیسس کم ټاپک چې د مونږ شروع کړو. بیا په ګلایکالیسس کې ماته ویلو چې باقي دوه سټیجونه دي. یو زموږ سره پریپریټری پیج دی، بل زموږ سره اکسیډیټیو پیج دی. پریپریټری پیج په دې مونږ مخکې کو د ګلایکالیسس چې پریپریټری پیج کې څه چل کیږي، مونږ شروعات کوو د ګلوکوز نه. اوله خبره دا ده کم ګلوکوز چې دی نو په دې کې شپږ کاربن دي. نو پریپریټری پیج کې د ټول نه اول په سبا کم کار کیږي، دا ګلوکوز چې دا بدلیږي. دا ګلوکوز به څه ته بدل شي؟ دا ګلوکوز چې دی څه کوي، دا ګلوکوز په بدل شي ګلوکوز 6 فاسفیټ. دا 6 فاسفیټ چې دی دا دې ته ولې وایي، لکه دلته دا سره ګلوکوز راغی خو سیوای د سره یو نوم راغی 6 فاسفیټ. دا 6 فاسفیټ څه ته وایي؟ د ګلوکوز ګوري زموږ سره شپږ کاربن دي، 1 2 3 4 5 6. دا 6 فاسفیټ د کوم ځای راغی؟ یو فاسفیټ راشي په دې 6 نمبر کاربن باندې، دا فاسفیټ چې دی 6 نمبر کاربن ته ځان اٹیچ کی. نو دا 6 د 6 نمبر کاربن سره راغی او فاسفیټ چې دی د فاسفیټ سره راغی. نو ځکه د ګلوکوز ته موږ څه وایو؟ ګلوکوز 6 فاسفیټ. ټیک شو. اول سټیپ دا چلو شو چې ګلوکوز چې دی هغه ګلوکوز 6 فاسفیټ چې دی بدل شو. اوس د دې نه بعد به څه کیږي؟ د دې نه بعد چې دی دا ګلوکوز 6 فاسفیټ چې دی دا به بدل شي فرکټوز 6 فاسفیټ. ګلوکوز 6 فاسفیټ چې دی دا به بدل شي فرکټوز 6 فاسفیټ. یعنی مطلب سره مطلب دا دی چې د ګلوکوز نه به جوړ شي فرکټوز او 6 فاسفیټ چې دی دا فاسفیټ چې دی دا به د 6 نمبر کاربن په خپل ځای باندې. خو اوس چې دا ګلوکوز د فرکټوز ته بدلیږي نو په دې کې زموږ سره یو انزایم دی، هغه نوم یاد ساتئ چې هغې ته مونږ وایو پاسپو ګلوکوز ایزومیریز. ته مونږ پاسپو ګلوکوز ایزومیریز وایو. دا یو انزایم دی. دا انزایم دا چل کوي چې دا ګلوکوز بدلی فرکټوز ته او 6 نمبر فاسفیټ چې دلته کې دی یعنی دلته کې دلته کې په خپل ځای باندې دی. اوس ګلوکوز چې دی هغه فرکټوز ته بدل شو. نو د ګلوکوز دپاره کم ګروپ چې دی هغې ته مونږ وایو الډوهیګزوز. ټیک شو. بیا د فرکټوز دپاره چې زموږ سره کم ګروپ استعمالیږي نو هغې ته مونږ وایو کیټون ګروپ. هغې ته مونږ کیټون ګروپ وایو. دا به تاسو له مخکې لازي دا چې دی الډوهیګزوز او کیټون ګروپ چې دی دا معمولي استعمال کوو د دې چې دی بیا تاسو پوه شئ. نو اوس په دې کې ځان پوه کړئ. ګلوکوز 6 فاسفیټ چې کله فرکټوز 6 فاسفیټ ته بدل شو نو په دې کې دا انزایم استعمال شو او د دې انزایم نه علاوه دلته کې یو اے ټي پی استعمال شو. نو هغه اے ټي پی څه ته بدل شو؟ هغه بدل شو اے ډي پی ته، یعنی اډینوسین ټرای فاسفیټ اډینوسین ډای فاسفیټ. د قشن په دې کې ګلوکوز چې کله ګلوکوز 6 فاسفیټ ته بدل شوی نو په دې کې هم یو اے ټي پی چې دی هغه استعمال شو. نو پریپریټری پیج کې یو اے ټي پی ګلوکوز چې کله ګلوکوز 6 فاسفیټ ته بدلیږي دلته کې استعمالیږي او چې کله دا ګلوکوز 6 فاسفیټ فرکټوز 6 فاسفیټ ته بدلیږي نو یو اے ټي پی په دې کې استعمالیږي. نو یاد ساتئ پریپریټری پیج کې صرف 2 اے ټي پی چې دی هغه استعمالیږي. بل ګلوکوز 6 فاسفیټ چې کله جوړ شي نو دې یو بل فاسفیټ ګروپ چې دی راشي. چې کله فاسفیټ ګروپ راشي دلته کې یو فاسفیټ په 6 نمبر کاربن باندې او چې کله بل فاسفیټ راشي نو هغه په 1 نمبر کاربن باندې چې دی ځان اٹیچ کی. نو اوس څه کوئ؟ یو فاسفیټ ګروپ دلته کې شو یو دلته کې شو. دا دوه دي د دې لپاره موږ ټکی استعمالو بای. نو اوس دا کوم مالیکول چې دی دا زموږ سره څه دی؟ دا فرکټوز دی. ټیک شو. فرکټوز ما 1 ولې لیکلی؟ په 1 نمبر کاربن باندې یو فاسفیټ ګروپ اٹیچ دی، بیا مې 6 لیکلی. د دې مطلب دا دی چې په 6 نمبر کاربن بل فاسفیټ ګروپ اٹیچ دی او د بای مطلب دا دی چې دا فاسفیټ ګروپونه چې دي دا دوه دي او 3 فاسفیټ دي. نو د دې نوم څه شو؟ فرکټوز 1,6 بای فاسفیټ. چې کله فرکټوز 1,6 بای فاسفیټ جوړ شي نو په دې کې به د دې بریک ډاون شي. بریک ډاون به څنګه کیږي چې دا 3 کاربن او فاسفیټ په یو طرف ته شي، دا 3 کاربن او فاسفیټ چې دی دا به بل طرف ته شي. نو په دې کې دلته کې دا بریک ډاون شو. چې کله بریک ډاون شو نو څه کوي؟ 3 کاربن او فاسفیټ یو طرف ته، 3 کاربن او فاسفیټ چې دی دا بل طرف ته. نو دا 3 کاربن او په 1 نمبر چې کوم فاسفیټ دی دته د نو مالیکول جوړیږي چې هغه ته مونږ وایو ډای هایډرو اکسی ایسیټون. بیا د بل طرف ته دا 3 کاربن او په 3 نمبر دلته کې په 6 نمبر او دلته کې مونږ 3 وایو فاسفیټ چې دلته کې اٹیچ دی. نو دا زموږ سره کوم مالیکول جوړیږي؟ ګلایسر الډیهایډ 3 فاسفیټ. ګلایسر الډیهایډ 3 فاسفیټ. نو دا دوه مالیکول چې دی دا زموږ سره جوړ شو.
نو دا دوه مالیکول چې دی چې کله ان شاء الله زه تاسو ته اکسیډیټیو پیز وکړم نو دا دواړه به هغه اکسیډیټیو پیز ته ځي او په هغه ځای کې به دا استعمالیږي او د دې نه په اخر کې چې دی پایرویک اسید چې دی هغه به جوړیږي. نو بیرته خلاصې هم ځان پوه کړئ. اول به سره پریپریټری پیز کې د ګلوکوز نه ګلوکوز 6 فاسفیټ جوړ شي. د ګلوکوز نه کله ګلوکوز 6 فاسفیټ جوړیږي نو بده کې انرژي لپاره یو اي ټي پی چې دی بده کې استعمال شي ناغه اي ډي پی پاتې شي. نو وس دا ګلوکوز 6 فاسفیټ ته ولي وي چې کله 6 نمبر کاربن سره یو فاسفیټ ګروپ اټای شي نو د 6 فاسفیټ او د ګلوکوز دی نو ګلوکوز 6 فاسفیټ. بیا د دې ګلوکوز 6 فاسفیټ نه دلته کې فرکټوز 6 فاسفیټ جوړیږي. فرکټوز څه ته وایي؟ ګلوکوز زموږ سره بدل شي فرکټوز ته. په دې کې کوم انزایم دی چې هغه ته موږ وایو فاسفو ګلوکوز آیزومریز. فاسفو ګلوکوز آیزومریز وته وایو. نه هغه دا چې لکه ګلوکوز 6 فاسفیټ چې دی فرکټوز 6 فاسفیټ چې دی بدل کی او یو اي ټي پی زموږ سره په دې کې استعمال شي. یو اي ټي پی زموږ سره دلته کې دی یو زموږ سره دلته کې استعمال شو. نو پریپریټری بیس کې دا یاد ساتئ چې زموږ سره صرف 2 اي ټي پی مالیکول چې دی نه هغه زموږ سره چې دی استعمالېږي. خو دوی کې زموږ سره یو بل فاسفیټ راشي هغه په 1 نمبر باندې ځان اٹیچ کی یو په 6 نمبر باندې دی دې ته موږ وایو بای فاسفیټ. دا فرکټوز دی فرکټوز دا دی یو فاسفیټ په 1 نمبر باندې دی 1 ما لیکل دی بل فاسفیټ په 6 نمبر باندې ما 6 لیکل دی دوی نو بای فاسفیټ. اوس په دې کې بیا بریک ډاون شي دا درې یو طرف ته لاړ شي دا درې بل طرف ته لاړ شي سره د فاسفیټ دلته کې کوم مالیکول جوړ شي هغه ته موږ ډای هایدرو اکسی اسیټون وته وایو او دلته چې کوم مالیکول زموږ سره جوړ شي هغه ته ویل کېږي ګلایسر الډیهایډ 3 فاسفیټ. نو دا دوه چې دا بیا په اکسیډیټیو بیس کې استعمالېږي ان شاء الله او تاسو په اکسیډیټیو بیس کې وایم تاسو بیا په دې باندې پوه شئ. خو په دې کې دا فاسفو ګلوکوز آیزومریز د انزایم یاد ساتئ چې دا ګلوکوز نه کله فرکټوز جوړیږي نو دا انزایم چې د زموږ سره استعمالېږي. په دې پوه شئ نو موږ تاسو ضرور شیر کړئ او په دې کې څه کوېسچن ماته کمنټ کې ضرور وایي. اکسیډیټیو بیس چې دی ان شاء الله بیا وکم. تھینک یو ډیر مننه.